سلامونه استرامات مولګرو دو یخنې روز شپې روان دي او په دې یخنې کوممن مونږ یو څو عادتونه خپل کومږ او بس کل پریږدو بیا مونږ چکندې قدم واهنه پریدو ځکه چې یخنې د سهارې یخنې بیا دوه مازیګر نه بعدم موسم ډیر زیات یخشي نو د دې د وږی ډیر زیات او بيمارو سره مونږه مخشو په کارداري چې یو خو مونږه دغه او بو د چا مدد ته اغه مونږ پریندو بلکه مونږ له پکارداری چې مونږه په دې موسم کې په دې موسم کې کڅوغ وزن کمول غواړي ویانو اغم ډیر پاسانه کیدی شي ولې چې دنه وجود د حرارت ملایوي غنو کدي او بس کی او تړمې او بس کینه بیا په دې روزونه ممکنوم د تړمې او بس کل په ګرمه کې بیا لګګراني نو ځکه په ګرمه کې وزن کمول لګران شي نو کڅوغ اږي د خپل سیحت خیال ساتې نو په کارداري چې په دې یخنه موسم کې اږي د وکه قدم وهنه مسرکه یو دو وخت کې کی, سحر کیم او د مازیګر وخت کې هم د پوره دا وخت لري په دې ټیم کې او دې سره سره دی وبو خام خاص کی ولې چې مونږه وبس کو نو ډیر سزونه دسی دی چې بیا مونږه کنسکوبو نو عربیا 카메라 زه خو وب مونږه سکو نو ډیرو بمارونه تاسو وګورئ چې اکثر په دې يخنه کې مونږ د شپې را پاسو زمونږ زړس وځي ولې چې یو مونږه د شپې ډیر دیر... دا خوراکونه ګودسي هيوي خوراکونه کوودسي خوراکونه کو چغه درانی یان منغه غوخي خرو کباب خرو دسی زونه خورونه هغه په کارداري چې منګه دروازي ټایم کې دغه هيوي خوراکونه کو د شپې یوو په کارداري چې خوراک نه دونی مې غنټه بعد د کېدل پکار دي نو دا یو سو خبره تاسو خپل کې او بو با کل بالکل مپریده او ور سره چې کم ده قدم وهنه دا د خپل روټین وګرځوي وړي دا, دا پختونخارا او پختونخوا کوله دا پختونخوا خسته دا نو تاسو چې سوق په کلو کې وو سه سوق په دسي زینو کو سه چې سرخوا کې پټي نو دلته روزه او الته کې چې تاسو د شینکی سره د سر یوزه تاسو غي سره ساخله دي شنو بوټو سره او الته کې قدمونه نه کوي نو د صحت لپاره ډیر زیات ضرورت دي ځکه چې صحت ی نو ال انسان خجوان کولی شي د ګرځیدیم شي د خوراکم کولی شي موږ له په کارداري چې موږ د خپل صحت ډېر خیال ساتو او بیا خصوصیت وګباني چې کوم زنانه دي موشمان دي نداغي صحت خیال ساتل په کار دي نو د موسمون کې د اوبودا کمی د وږي ډېر زیات بيماري منتا اغه موږ هغه سرزمو مخمخینو په کارداري چې موږ د دغه خبرو خیال و ساتو دو امانزار ټي وي باندې زمما دا کوششومې چې تاسو سره د صحتوالې سره ضروری خبرې هم وخت په وخت ورزو او غوښته زمونږه زیات فوکس په لټریچر باندې دی په کلچر باندې دی په خپل ادبی حالو زلو باندې دی خو بیا ور سره زموږه دام خوایشي چې وخت په وخت باندې د صحتوالې سره تاسو سره خبرو کوم د ځان خیال ساتي د خپل چاپیرچل خیال ساتي والسلام